الله فرمایي یا ایها الناس، اے خلکو، الله تعالی فرمایي قد جاءتكم موعظه، یقینا تاسو ته وعظ نصیحت راغلی ده من ربکم، ستاسو رب لخوا. عزتمندو، موعظه ویل کېږي هغه شي ته چې د انسان زړه نرموي، د انسان زړه نرم کړي، د انسان په زړه کې عاجزي راسي. چې که د انسان په زړه کې عاجزي راسي او نرمي راسي، نو دا انسان بیا د الله پاک ښایسته بندګي کولی شي. کوم زړه کې چې نرمي نه وي، کوم زړه کې چې خشیت نه وي، کوم زړه کې چې عاجزي نه وي، نو دې زړه کې بیا تکبر وروسته به راشي. نو قرآن کې الله په خپله ذکر کوي په سورة القاف د 50 نمبر سورت ده او آخري آیات ده. سورة القاف کې الله تعالی فرمایي 50 نمبر آیات ده، 50 نمبر سورت ده، آخري آیات کې الله تعالی فرمایي فذکر بالقرآن من یخاف وعید. تاسو ای پیغمبره، الله په پیغمبر ته چې پیغمبره او ای د دین دایانو، تاسو خلکو ته واعظ او نصیحت ورکوئ په دې قرآن سره، هغه چاته چې الله نه هېرېږي. نو قرآن مجید موعظه ده، دا د انسان زړه نرموي، دا د انسان زړه کې عاجزي پیدا کوي. نو اوله خبر ده الله تعالی فرمایي چې دا قرآن موعظه ده من ربکم، ستاسو رب. نن سبا که موږ تاسو دنیا کې وګورو، څوک خلک دا غواړي چې موږ په زړه کې د الله لویوالی راسي، موږ په زړه کې خشیت راسي، د موږ زړه نرم سي. نو څوک ډرامې ګوري، څوک فلمونه ګوري، څوک سریال ګوري، څوک هالیووډ فلمونه ګوري، څوک بالیووډ ګوري، چې په زړه کې نرموالی راشي. په زړه کې نرموالی نه راځي. قرآن کې الله خپله فرمایي فذکر بالقرآن من یخاف وعید. ټول چې اوچته موعظه ده، هغه چې د زړه نرمونکی هغه دغه قرآن باندې زړه نرمېږي، قرآن باندې زړه کې عاجزي راځي. نو واحد شی ده په دنیا کې چې موجود ده چې انسان زړه نرمي، هغه د قرآن مجید ده.